Виж, хубавала бо, тарчага на ке, сабира, виж, хубавала на жерчагова. Ау, виж, хубавала борчаг на ке. Ау, билкул, ди убу кулер амрае, че сара да колме молме де на убу си вач тики, хулеге де тутае вала гай, او بیا دی وبونه ډاګی شو پیس منه لګواله و خېټه د ټینګی جبري وبل وندې بس زه خو کمران بیا پېښور تر غران خپل پروتین خېټه باد کې پېښې نن ته مې ښه سړ بوخای لګواله دا خپل آرام سره وې ته پروتای یې انجه مې کوم را پېښې پاتې دنیا دا موږ دې پېژنو بچا چې کور نه شړلای کور نه سړیا ورت پسی اوس په خلکو ګرځا ته موږ د شپ پیژنو ځنه د سپای جوړ کړه درونه لټای ورت کوسیا الا د تباګه چې تباوي وڼ خلک ته په عذاب ګړی دي